قاری صاحب سره پوره محنت وکړو لکه په زبردستي نه دا کړی کنه تاسو خپل به هم تاسو ته وکړي خپل رضا د دې هر سره متاثر شو منځ او دسنا قرآن مجید نه هر سنه چې کوم د دغه طریقه باندې دا چې کوم مسلمان شو. किस मजहब से ताल्लुक था? हम पहले शिया थे, मोमन थे. जी जी. शुक्र है इस्लाम कबूल किया? हाँ जी, इस्लाम खुशी से? कबूल जी. आपको पश्तो भी आती है ना? नहीं पछता. तो के दिल से दर्जी हुआ रहा था संगे खैर खैर ठीक ठाक शुक्र है. थोड़ा दिल से दर्जी मेरी बातों को समझते हो पश्तो में? तो का नहीं समझ संगे खैर ठीक ठाक ही ठीक ठाक. शुक्र इसका मतलब है आप कैसे हो? शुक्र है अल्लाह का, बहुत करम है अच्छा. जी. नमाज वगैरह आपने पढ़ते हैं, कितने टाइम पढ़ते हो? 5 वक्त पढ़ते हैं. خوشقسمتۍ یو خبره ده چې د علاج سره سره د ایمان د ټول نغټ دولت دی چې داسې یو دولت دی حاصل کو دا زمنګ د پاره او د دې د پاره د ټول نه زیاته د خوشحالي خبره ده چې د دې اخرت بخښي ان شاء الله او د صحت بم خښي د دې د خیره سره. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډیر بخون کې او غیرتی بادشاہ د قدرمنو کتونکو ډیلی خیبر نه جلال صافی او کیمرمن تلاوت شاه تاسو خدمت کې حاضر دی. کتونکو یو غیر مذهبه اسلام ته داخل شو، مسلمان شو، نو ډیر خوشاله ما دا غوي سره خبره ترې کو دا چیرته مسلمان شو چې دا په مردان تحصیل کې شاه زمان قلعه د شیرګر سره تللی یو سیمه ده کوم کې چې ریل لایف ډرګ سنټر دی. یوسف خان داغه چې کوم آنر دی د دوی په نگرانۍ کې دغه سنټر چلیږي. ډرګ سنټر دی دغه روډ دلته راغلی د نشي عادتیو نشي عادیو دلته ریکوري د فار راغلی او چې دلته مسلمان هم شو. نو ډیره خوشحالي خبر دا سره هم مختصر خبرې کو یوسف خان سره هم خبرې ترې کو دا نور چې مرګري دوی سره هم دغه خبرې کو نو موږ سره اوسئ. زم چې بسم الله د یوسف خان نو کما دوی سره خبرې ترې کو. السلام علیکم ورور څنګه خیر ډیره مهرباني شکریا چې دونه تاسو را دي ته خوشي په موقع کې موږ سره څنګه شریک شولې. دا راته وې ډیره د خوشحالي موقع د مرګري تاسو سره کنټیکټ کې څنګه شو دلته رااله څنګه ریکوري د فار به مسلمان کې دوه دغه قصه راته جی جی د چلو چې د واکند دی چې کنه ټیک سره دلته ډیر زیات پیشنټس دي هغه کسان ته ډیو ټیک شي نو دوی چې کوم دی غینه پیم دی والا کتل نو دا راولېګو دلته بیا قاری صاحب سره پوره محنت وکړو لکه په زبردستي نه دا کړی کنه تاسو خپل به هم تاسو ته وکړي خپل رضا د دې هر سره متاثر شو منځ او دسنا قرآن مجید نه هر سنه چې کوم دی دغه طریقه باندې دا چې کوم مسلمان شو. پرون دوی کوم د کلمه ویلو پرون دغه شو یا پرون دغه صحیح او خسور کې د مسله الحمدلله خو خوشاله دی خو مطمئن دی بل د پیم دی ان شاء الله غیله بمزو هله بیا بل غټ پروګرام د خیر سره کوو ویم وی چې یاره موږ دغه کوي ان شاء الله وجه ان شاء الله کنوینس کوم ورسره بکوم زه مشر دی کنه ان شاء الله د بچی دی خزر نور خاندان دی ان شاء الله ټول خو دې طرف ته ان شاء الله خو خوشاله او زبردستي نه خو خپل خوشي راځي ان شاء الله ان شاء الله الله دې وکي. دی کوم مذهب سره تعلق جی دوی وی چې موږ کله شیا دغه یادي خو لکه مطلب اس دغه کې نو او په الحال دغه دوی دغه بيخي مطلب د پته مو تر چې موږ بلکې سکی دغه وکنه او ان شاء الله دغه اوس اسلام ته خوشاله باندې کی سنی دغه توجیه. اچھا ٹھیک شو مهرباني. دا استاد جی را سوال دا چونکه دلته پیش امام دی دوی سم یو دوه خبرې. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی څنګه تاسو خیر؟ الحمدلله تاسو خیر صحت ښه دی. دا خو ډیر د خوشحالي خبره ده بل تاسو په ژوند کې دا تاسو د خوشحالي مقام دی چې مرګره تاسو سره په دې سنټر کې وو هغه مسلمان شو اسلام قبول کړو تاسو سوای جی دی حواله جی مونږ خدا وایو چې دا د الله تعالی یو خاص نظر چې په دې باندې وکړو ولې چې داسې نور خلک هم دي او د دې د پاره زبم چې دا د خوش قسمتۍ یو خبره ده چې د علاج سره سره د ایمان د ټول نغټ دولت دی چې داسې یو دولت دی حاصل کو دا زمنګ د پاره او د دې د پاره د ټول نه زیاته د خوشحالي خبره ده چې د دې اخرت بخښي ان شاء الله او د صحت بم خښي د دې د خیره سره بدلته کې زمنګ پنځه وخت مونږ او ختمونه تلاوت او د دې هر سنه د متاثر شو جنو په خپل خوشحالي باندې نفس په زبردستۍ باندې نه صداسه او بدغه کې بیا د دې داسې خپل یو مذهب چې دوی چې موږ اهلی شیو خو به هر حال دی دا غینه نه دی خبره او نه داسې د نور مذهبونو نه زمنګ د دین نه خبر دی اسنم نو خبر به هر حال داسې ویل چې دا خو هم الله پاک هم شته اخرت هم شته منځونه او د سونه دی روجي دي د هر سشته دی د دین ډیر زیات متاثر شو او دغه شانتي په خپل خوشحالي باندې دغه شانتي دغه وکړي یاره زه ایمان راوړم ماته کلمه وایي دا غینه پس بیا دغه شانتي د ترتیب برابر شو دي. صحیح ټیک شو مننه. کتون کو چونکه دا اردو وین کې دی نو د سیمه ته ګډ اردو سوای کوشش کو پښتو مل لګ لګ ورزي چې دوی سوای. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے چاچا آپ کا؟ आसिफ. किस मजहब से ताल्लुक था? हम पहले शिया थे, मोमन थे. जी जी. शुक्र है इस्लाम कबूल किया? हाँ जी, इस्लाम खुशी से? कबूल जी. पहले तो मुबारक हो. फिर इसके बाद आपके खानदान में कितने अफराद थे मतलब आपके बच्चे बीवी कितने हैं? 2 बेटियां हैं, बीवी है और बहन भाई हैं. अच्छा. इसके साथ कांटेक्ट हो रही है भाई इधर से?
बहन भाइयों के साथ। जी जी, अपने फैमिली के साथ कांटेक्ट हो रहा है अभी जब इधर आए हो? رابطہ ہو رہا ہے. رابطہ موبائل پہ رہا. اس کو پتہ ہے کہ آپ نے اسلام قبول کیا؟ نہیں نہیں. وہ قبول کرے گا آپ کی. کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اچھا، تو اسلام میں آنے کا بڑی وجہ کیا ہے؟ ادھر یہ جو لوگ ہیں مسلمان ہیں اس سے متاثر ہوگی؟ جی قاری صاحب انہوں نے محنت کی، نماز بھی ادھر ہم پڑھتے ہیں، اچھا ماہ رمضان میں روزے بھی رکھے ہیں. جی اللہ کا بہت شکر ہے، بہت کرم ہے. کتنی عمر ہے آپ کی؟ ہماری ہے 45 سال عمر ہے. 45 سال. ہاں، کام کا سب کیا کرتے تھے بچپن سے؟ کام ہم کباڑ کا کرتے تھے، لوہے کا. اچھا، جی تو ہم آپ کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس فیصلے پر استقامت نصیب کرے، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے یہ سارے ٹیم جو ممبرس ہے ریئل لائف ڈرگ سینٹر کی کہ آپ کی جو فیملی ہے وہ بھی اسلام قبول کرے خوشی سے. انشاءاللہ ہم دعا گو ہے آپ کے لیے. اور جو اسکرین پر آپ کے اور بھی دوست ہیں آپ کی کمیونٹی کے جو اسلام سے باہر ہے، اس کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے ہماری کیمرے کی وساطت سے؟ انشاءاللہ تعالی وہ بھی قبول کریں گے. جی. اچھا، اور کہنا چاہتے ہو کوئی؟ نہیں اور کچھ نہیں کہنا چاہتا. آپ کو پشتو بھی آتی ہے نا؟ نہیں پچھتا. تو کی دل صدر جی وای رہتا سنگے خیر خیر ٹھیک ٹھاک. شکر تھوڑا دل صدر جی میری باتوں کو سمجھتے ہو پشتو میں؟ تو کا نہیں سمجھ سنگے خیر ٹھیک ٹھاک ہی. ٹھیک ٹھاک. اس شکر کا مطلب ہے آپ کیسے ہو؟ شکر ہے اللہ کا، بہت کرم ہے. اچھا، جی نماز وغیرہ آپ نے پڑھتے ہیں، کتنے ٹائم پڑھتے ہو؟ 5 وقت پڑھتے ہیں. ماشاءاللہ. آپ کے لیے آپ کے نام کیا پیغام ہے جس نے آپ کے لیے اتنی محنت کی ہے؟ اللہ جی ان کو خوش رکھے، اللہ جی ان کو سدا باد رکھے. ان نے ہمارے پہ محنت کرتے ہیں. جی ابھی ہوش ہو؟ انشاءاللہ. کچھ تو سیکھو نا، ہمیں اردو نہیں آتی، ٹوٹا پھوٹا اردو آپ کے. اچھا ٹھیک ہے، مہربانی، شکریہ.